Bismillahirrahmanirrahim. Students, among the next lecture, the projectile motion. ये भी important topic दे. The both the paper section see the पर हम long question के राजी short question के राजी MCQs के राजी. ये ज़्यादा important topic दे projectile motion. أو entry test पर हम खे important दे दे ज़्यादा cases दे पकड़े different equations पर के राजी. पूरे खबरों projectile motion मंग संग define करो. Mauli coach a two-dimensional motion which makes certain angle theta with the horizontal. Kuri khaka faras ka yau body along the x-axis روان دی. ټیک شو نو ته موږ وایو one dimensional motion. که یو insect دی او هغه په دې باندې بر روان دی یا په free falling کې body بالکل په y axis را روانه ده نو this is one dimensional motion. دا one dimensional motion دی. خو که فرض که دا موشن څه په داسې طریقه باندې وي چې په هر پوینټ کې د ویلاسټي x او y کمپوننټس جوړي او د x اکسس سره یو مخصوص انګل جوړي د پوزټیو x اکسس سره نو داسې قسمه موشن ته موږ وایو چې دا ټو ډایمنشنل موشن دی دا د هم x کمپوننټ دی او هم y کمپوننټ دی ٹھیک شو نو دې ته موږ وایو چې دا ټو ډایمنشنل موشن دی اوس ګورئ ښه ما په دې کې یو پوینټ لیکلی دی چې a body moving along x axis is not projectile که یو body په x axis movement کوي دا projectile نه دی a body moving along y axis is not projectile body په y axis movement کوي دا نه دی projectile ټیک شو نو دې حرکت ته موږ projectile motion وایو چې دا به یو مخصوص انګل سره فایر شي دا به پیرابولیک پات اختیار کړي دې شیپ ته پیرابولا ویلی شي په میتھمیټکس کې دې شیپ ته موږ سرکل وایو دې شیپ ته موږ الیپس وایو دې شیپ ته پیرابولا وایي او دې شیپ ته هایپربولا وایي چونکه د دې شیپ ته پیرابولا په شان دی نو موږ وایو چې دا به پیرابولا او که تاسو د دې نه باډي گزار کوي هم به پیرابولیک پات اختیاري که فرض کې یو مووینګ کار دی د دې نه باډي گزار کوي هم به پیرابولیک پات اختیاري د ټال بلډینګ نه یا د جهاز نه فایر کوي هر یو شیز چې تاسو په روانه کې گزار کو دا به ایگزیکټلی پیرابولیک پات اختیاري اوس راشي د پروجیکټایل څه ته وایي پروجیکټایل موشن خو ما ډسکس کو چې دا به داسې حرکت دی چې په دې کې به دوه ډایمنشن یو انګل به جوړي اوس پروجیکټایل څه ته وایي کوم شی چې فلاینګ کوي دا دی په هوا کې روان دی نو دا به یو داسې څه ځي که نه چې به ده به صرف یو فورس او هغه به د ویټي ګریویټیشنل فورس اکسلریشن به په دې کې ماینس جی پیدا کیږي په ایکس اکسس به د باندې بالکل فورس نه یا ریزسټنس به نیګلیجیبل په د باندې فورسز په ایکس اکسس 0 او په دغه حساب بیا د اکسلریشن هم 0 نو ما پروجیکټایل ته ولیکو چې anything projected in air که موږ په هوا کې هر یو شی په بره گزار کو such that the only force acting is gravity چې په د باندې په هر پوینټ باندې صرف ګریویټیشنل فورس دی ټیک شو داسې قسمه حرکت ته یا داسې باډي ته موږ وایو دا پروجیکټایل دی په پروجیکټایل به د بهر نه هیڅ فورسز نه لګي ما دلته یو پوینټ لیکلی projectile is unpowered and unguided the unpowered مطلب بدای چې که فرض کړه زموږ سره دا یو میزایل فایر شو یو جهاز روان دی ټیک شو فرض کړه چې زموږ سره یو جټ پلین دی د ټریول کې د شاته ایگزاست ګیس زوباسي د انجن په زور روان دی د فیول په زور باندې نو دا د شو پاورډ خو زه وایم چې پروجیکټایل به انپاورډ دی بس به شاته اور نه لګیدلی دا به مرغۍ نه چې وزرې به وهي دا به جهاز نه شي لاندې به پکې انجن لګېدلی دا به انګایډډ وي ګوره ګایډډ میزایل څه ته وایي لکه دا ډرونز چې کوم دی دې ته یې باقاعده خپل ډایرکشن شو کړي شاته نه به ریموټ باندې کنټرول کېږي نو دا ټوټل ګایډډ دی نو پروجیکټایل چې کوم دی دی به نه پاورډ وي او نه به ګایډډ وي ٹھیک شو there is no net forces along the x-axis په x-axis به projectile force نه معلومه چې دا داسې لاړ along the x-axis به force 0 وي په دغه حساب د acceleration 0 شي او velocity ځکه constant دی چې په د باندې په x-axis forces نشته there is no net forces acting along the x-axis and has no acceleration او د کې به په x-axis forces نه په هغه حساب د acceleration نه او په هغه حساب د velocity constant وي the horizontal component of velocity remain constant throughout the flight. Data وګورئ فرض کا
ما یو پروجیکټایل فایر کو او دله ما انیشل کې د ایکس کمپوننت ویلوسټي ورکړه 30 میټر پر سکند. یو سکند بعد به ایکس کمپوننت بیا 30، یو سکند بعد به بیا 30، په ټاپ په بیا 30 چې را کوزیږي د ایکس کمپوننت د دنه چینج کیږي. ریزن څه دی؟ نه په فورس شته او نه په اکسلریشن شته. ما په دې ځای کې ولیکو د هریزونټل کمپوننت اف ویلوسټي ریمین کانسټنټ ثرو آوټ د فلایټ، او دا خبره په ام سی کیوز کې بار بار تپوس شوې ده. وایي کوم یو کمپوننت به کانسټنټ وي؟ موږ وایو ایکس کمپوننت. The only force acting is gravity and the only acceleration is g. دا خبره هم وکړه چې په دغه صرف د gravity force وي او acceleration به g. When the projectile moves up, the y component of velocity decreases. At maximum height, the y component of velocity یا vy چې دی دا به 0 شي. دې ته وګورئ ښه. یو باډي د دې ځای نه فایل شو په 30 میټر پر سکند انیشل ویلوسټي، یو سکند بعد به 20 شي، یو سکند بعد به 10 شي، چې کله د ټاپ ته ورسي نو دا به 0 شي. د فاینل ویلوسټي وای کمپوننت دا ډېر امپورټنت پوینټ دی، دا به یاد ساتئ ښه. دا چې کله په کتر روان شي ویلوسټي بیا په سیوا کېدو شي، نو که تا د دې ځای نه دی په 30 فایر کړی نو دی به واپس هم په دغه ځای باندې په 30 باندې هټ کېږي. دا د هایست ویلوسټي ده. نو که تاسو وکړئ چې په پروجیکټایل کې هایست ویلوسټي کومه ده، ته وایي at the time of projection یا at the time of landing. minimum velocity کومه ده د پروجیکټایل؟ زیرو کېږي چېرته هم نه ګورئ ښه. minimum velocity د په دې ټاپ پوزیشن ده. ولې؟ چې په ټاپ پوزیشن د ویلوسټي یو کمپوننت کټ شو او بل روان دی. ګوره دا ایکس کمپوننت دی، دا وای دی. ته چې کله دا ویلوسټي معلومې کنه دا فاینل ویلوسټي، دا فاینل ویلوسټي برابر دی د انډر روټ وی اف سکویر پلس وی وای سکویر. نو په ټاپ کې دا یو کمپوننت کم شو نو دا ویلوسټي مینیمم شوه. زیرو ګورئ نه ده ښه. ویلوسټي چېرته نه زیرو کېږي ځکه چې دا ایکس کمپوننت خو د کانسټنټ دی که دا خو نه چینج کېږي. At maximum height the y component of velocity is 0. Maximum height the summit height هم ویلی شي. ټیک شو، summit height دې ته هم وایي. The path followed by projectile is called trajectory. Projectile چې کومه لاره باندې تللی دی دا red color line دې path ته trajectory وایي، او د دې trajectory shape څنګه دی؟ چې هغه پیرابولا دی ښه. څنګه چې موږ ووایو دا پیرابولا دی. ښه پیرابولا. The vertical distance covered by projectile is called height of projectile. Range په 45 maximum وي. دا vertical distance چې کوم دی دې ته height وایي، او horizontal distance چې کوم دی دې ته range ویلی شي. maximum range په 45 degree دی. دا خبره خو خیر موږ ډسکس کوو. The maximum range of projectile is 45 degree. په 76 degree باندې به د projectile height and range equal شي. دا خبره هم زه explain کوم. For any angle of projection, projectile can never be greater than 4 times height. دا خبره هم زه ډسکس کوم. ٹھیک شو. دی وایي چې رینج به د هایټ کله برابر وي نو انګل به وي 76 ډیګري. دا ماته دا خبره کوي. او په دې کې موږ ته وایي که رینج هر څومره سیوا سي 4 ټایمز هایټ نه نسي سیوا کېدی. دا د میکسیمم رینج او د هایټ ریلیشن دی ښه. دا زه ایکسپلین کوم. The velocity during which projectile was in air is called time of flight. Time of flight موږ هغه ټایم ته وایو چې په دې کې به projectile په هوا کې روان وي. The vertical distance covered by projectile is called height of projectile. The horizontal distance covered by projectile is called range of projectile. زه دا خبر ایکسپلین کوم چې projectile range په 45 باندې maximum وي او په 76 ډیګري باندې به height او range equal شي. دا خبره زه په دې ځای کې ایکسپلین کوم. What is the angle for which the maximum height reach and the corresponding range are equal? Height او range به equal. ٹھیک شو. maximum height corresponding range به equal. که فرض کا range 200 دی height به هم 200 نو range برابر شو د height. ٹھیک شو. ما د range په ځای د range equation ولیکو، د height په ځای د height equation ولیکو، او دا equations ما په دې ځای کې لیکلي دي. دا د range of projectile equation دی، دا د height of projectile equation دی، دا د time of projectile equation دی. دا درې important equations دي. په دې باندې اوس خبرې کوو. نو ما سره په کوېسچن کې given دی وی که رینج د height برابري وي انګل به څومره وي. ما د رینج فارموله ولیکله، د height فارموله مې ولیکله. وی آی د وی آی سره کینسل شو، جی د جی سره کینسل شو، دلته راغلی sin 2 theta او دلته پاتې شو sin square theta by 2. دا sin 2 theta mathematically د 2 sin theta او cos theta برابر دی. دا داسې دی
زموږ سره په فرست ایئر میتھس کې فارموله sin alpha plus beta is equal to sin alpha into cos beta plus cos alpha into sin beta. نو کته د الفا په ځای تیټا ولیکو د بیټا په ځای دا به راشي sin theta cos theta plus cos theta او sin theta. د دې نه به جوړ شي دا دواړه پلس کجو 2 theta شو او دا دواړه چې پلس کړو 2 sin theta into cos theta. اصلیت کې ما دا ریلیشن یوز کوم ما د په ځای باندې دا ولیکو according to this relation. په دې sin سکوير دا یو سکوير او یو د کینسل شو ٹھیک شو دا 2 راغی د 2 سره ضرب وکړ بلکې دا 2 راغی د 2 سره ضرب وکړ 4 راغی او دا cos راغی د ایزی دا ډیویژن ته نو sin y cos شو ټینجن تیټا شو او دا تیټا په پاتې کو ټینجن برابر نو تیټا به سره برابر شي د ټینجن انورس 4 دا د څه شو 76 ډیګري نو په 76 ډیګري باندې با رینج او هایټ ایکوالي زه دې سره یو 2-3 پوینټس نور مرګري کومه دې ته وګورئ تاسو ښه اوس ګورئ چې رینج او هایټ ایکوال دی انګل به 76 سي د سیم راتلی شي ټینجنټ انورس 4 دا دی او بیا دې دا راوړل که تاسو ته چې ته وی چې دا رینج د 2 ټایمز هایټ برابر دی نو بیا به انګل د 76 نه کم شي 63 بشي که تاسو ته وی چې رینج 3 ټایمز هایټ دی نو انګل به 53 که تاسو ته وی چې رینج 4 ټایمز هایټ دی انګل به 45 وي لکه فار ایگزامپل ما دا ریلیشن راکو چې ته ما ته پروف کا چې لکه که رینج 2 ټایمز هایټ نو انګل به 63 نو زه به صرف د سره 2 ولګوم دلته به 2 راشي دلته به 2 راشي دلته به 2 راشي په اخر کې به 2 ډیویژن راشي دوه به کینسل شي دنه به څه جوړ شي ټینجن تیټا 2 او دلته به 2 راشي نو دې ته وګورئ دا ما دې ځکه لیکل دی کنه ټینجن به 2 راشي کله ما ته وی رینج 3 ټایم هایټ ته نو زه به 3 ولیکم زه به د قشانت را روانه اخر کې بس شي 4/3 ما وته لیکل دی 4/3 ښه دا تاسو سره یو جنرال میکانیزم زده شو بیا مخکې یوز کوئ ٹھیک شو اوس راشي په دې کې زموږ سره د دې رینج دا خبره کوي زموږ سره په پروجیکټایل کې دا خبره ده two angle for the same range راځي the range will be same for two angles if the sum is 90 degree ما الته یو پوینټ کله په 45 رینج میکسیمم چې د کوم دوو انګلو د مجموعي نه 90 راتونو تاسو په 10 فایر کوي او په 80 باندې فایر کوي رینج به سیم دي ته کمپلیمنټري انګلز وایي شي 20 70 30 60 40 او دا چې په دې فایر کې او په دې فایر کې رینج به سیم 15 او 75 باندې فایر کوي 25 65 چې د دې سم د 90 راتونو د رینج به سیم دي ته وګورئ د ما فایر کو په 10 ډیګري او دا مې فایر کړی دی په 80 ډیګري د دوانو نه سم نه څومره راته 90 د دوانو رینج سیم دی د مې فایر کړی په 20 ډیګري او د مې فایر کړی په 70 ډیګري رینج یې سیم راغلی ولې د دې دوانو سم نه 90 راځي د مې په 30 ډیګري فایر کړی د مې په 60 ډیګري دوانو سم نه 90 راځي نو رینج یې سیم دی 40 او 50 باندې دا دی د ټولو سیوا رینج په 45 ډیګري دی باقي د دې نه په 30 60 هم کم دی 27 هم کم دی 48 هم کم دی موږ ځکه وایو چې په 45 په دې میکسیمم رینج او دا موږ د سیم کولای شو ګوره ها range is equal to vi square divided by g او sin 2 theta نو دا sin 2 theta کته د 1 برابر واخلي نو تاسو سره دا فارموله د میکسیمم رینج راشي د میکسیمم رینج ایکویشن دی vi square by g او 2 theta پاتې کا sin inverse 1 اخوا واړه نو 2 theta is equal to 90 او 90 چې په 2 ډیوایډ کړي نو theta به سره شي 45 ډیګري نو په 45 باندې رینج میکسیمم دی ٹھیک شو که تاسو پروجیکټایل په 45 باندې فایر کړئ او د څومره رینج وستو نو کته د 45 نه 15 ډیګري سیوا شوي 60 او یا تی 15 ډیګري کم شوي لکه 30 ډیګري نو د دې دوانو رینج به کمیږي نو دا یو کوېسچن دی د پروجیکټایل نه چې په څومره مقدار سیوا شمه او پروجیکټایل نه چې په څومره مقدار کم شم وي رینج به یې صحیح موږ وایو د 45 نه به کم راځي دې ته دا ویلی شي 45 plus theta او 45 minus theta وی رینج به یې صحیح موږ ورته وایو دا به سیم ٹھیک شو لکه د دې سره پلس کا مطلب 45 plus 10 55 ډیګري
او د دې 45 نه 10 ماینس کړو سره را 35 ډیګري چې دا دوه پلس کې 90 ته راځي نو شور خبره چې رنج به سیم ده دا کمپلیمنټري انګلز دي ٹھیک شو نو ما په پروجیکټایل کې چې کومه دا خبره کړې و دا ما پروف کړه یو 45 ډیګري والا او یو 76 ډیګري والا اوس یو بل خبره ده for any angle range of projectile can never be greater than 4 times height دا خبره واورئ projectile height 4 times height نه range 4 times height نه نشي سیوا کېدای اوس ګورئ ښه په دې ځای کې ما ولیکله for any specific velocity of projection the maximum range is equal to دلته ما لیکلی دی 4 times height د دې خبرې دا مطلب دی دا یو سړی وي projectile مې فایر کو او دنګوالی څومره 200 میټر او وی رینج 1000 میټر نو دا سړی دروغ وایي ولی رینج د 4 times height نه نشي سیوا کېدی height څومره دی 200 په 4 کې ولا ضرب ورکړه 800 د 800 نه سیوا رینج د نه دی پاسبل سړی ته دروغ وي 1000 میټر رینج دی نو r is equal to 4 times height دا د رینج او د height په منځ کې ریلیشن دی دا ریلیشن یو په دې طریقه هم پروف شوی دی یو په بله طریقه دی ما دواړه پروف کړی دی ما راواغستو دا د ایکسرسایز ام سی کیو دی ام سی کیو نو سوري شارټ کوېسچن دی په شارټ کوېسچن کې ویلي دي چې فار اني سپیسیفیک ویلاسټي اف پروجیکشن مطلب کته په هر ویلاسټي باندې پروجیکټایل فایر کې maximum range is equal to 4 times corresponding height نو وی maximum range د 4 times height برابر ګورئ ها ما د رینج ایکویشن واغست دا خبره ما شاته وکړه د دې په ځای ما دا ایکویشن واغستو ټیک شو ما څه چل وکړو دا ایکویشن ما په ساين تیټا بای 2 باندې ضرب ورکو په دې می ډیوایډ کو دوه کینسلیږي څه فرق نه کوي خو دا ما ولي وکړو زم چې دا ساين د دې ساين سره ضرب وکړي ساين سکوير په کراشي د هایټ فارموله به جوړه کی نو دې ساين له په ساين کې ضرب ورکو نو ساين سکوير ته راغی دې 2 له په دې 2 کې ضرب ورکو نو دا 4 ته راغی دا وی سکوير په خپل ځای راغی د دې 2 نه او د دې 2 نه 4 جوړ شو دا ساين او ساين نه دا جوړ شو cos theta په خپل ځای پاتې شو دا ساين مته په ډیویژن کې ولیکا اوس دا ټوټل له څه برابر دی دا د ما لیکلی دا خو هایټ برابر دی ټیک شو دا په ځای ما څه ولیکو هایټ دا ساين دی فراوړ او جو بره لاړ او cos دی فراوړ او جو ډیویژن ته راغی نو ساين بای cos د څه برابر دی ا برابر دی د ټینجن theta او دې سره څه پاتې شو صرف 4 times height د ماته ویلي فار میکسیمم رینج که رینج وي هر څومره سیوا شي میکسیمم شي 4 times height نه نشي سیوا کېدی نو ما د دې تیټا په ځای 45 ولیکو د میکسیمم رینج لپاره او دا د 1 برابر دی دغه زموږ سره انسر شو زه بیا خبره ریپیټ کوم که موږ ته وی چې د پروجیکټایل رینج 1000 میټر دی د څومره دنګ تللی دی زه به ولیکم r is equal to 4 times it رینج به شي 4000 4 into height دا به شي 1000 divided by 4 height څومره راغی 250 راغی نو دا ټایپ کوېسچنز په دې کې شته ښه په پروجیکټایل کې اوس راشي په پروجیکټایل کې د پروجیکټایل د رینج اوریجنل ایکویشن دا دی موږ ته دا پته ده چې په 45 باندې د رینج میکسیمم دی نو که زه دلته کې دا ویلیو پټ کوم چې وی آی سکویر او ساين 2 انټو 45 ډیګري ډیوایډ بای جی نو رینج به سره شي وی آی سکویر ساين 90 ډیګري ډیوایډ بای جی ساين 90 د 1 برابرې نو ستاسو د میکسیمم رینج فارموله شو وی آی سکویر بای جی دا ایکویشن دی نو دا د رینج ایکویشن دی دا د میکسیمم ایکویشن دی کته له کوېسچن د راشي چې فایند د انیشیل ویلاسټي کرنج یو فرض کو 1000 میټر د جو د دې نه ډایرکټ راو واسه کړه دا به د شي g into r maximum is equal to vi square او یا vi is equal to under root g into r maximum دا ایکویشن نه ده تل د میکسیمم رینج نه انیشیل ویلاسټي راو بس او بیا دا vi square divided by g چې کوم دی دا ا دا د په ځای ته r maximum پټ کړو r د خپل ځای راغی د دې په ځای باندې r maximum راغی او sin 2 theta دا فارموله به تعالی د څه کیلکولیشنز کوي فرض کا تا ته وای په 30 ډیګري باندې د رینج د 700 میټر وای میکسیمم رینج به څومره ټیک شو نو ته بدلته کې ولي کې 700 دلته ولي کې 30 دی به تعالی میکسیمم رینج راو باسي بلکې نه ما دا الټه وي ګوره فرض کړئ ما ته وای چې د پروجیکټایل میکسیمم رینج د 1000 میټر
په 30 ډیګري بای رینج څومره نو زه به دلته ولیکم چې r is equal to 1000 multiplied by sin of 2 into 30 degree د به ضرب ورکړم د به انسر راکړي ټیک شو په دې باندې زموږ سره کوېسچن شته زه په دې باندې تاسو ته یو کوېسچن سالو کوم په دې زموږ سره دا ځکه ما یو کوېسچن سالو کړ د میکسیمم رینج یو کوېسچن دی ښه زه دا مخکې زه کوېسچن کوم دا به راشي ټول دې ته اوس وګورئ دا زموږ سره height of projectile equation دی ٹھیک شو د projectile د height equation دی height of projectile دا equation دی vi square sin square theta divided by 2g په دې کې 2 شته ښه په دې په ډیویژن کې 2 شته اوس په 30 ډیګري به height څومره نو ته به د دې 30 په ځای باندې ولګي sin 30 نو sin 30 د 1 by 2 برابر دی او 1 by 2 د پاسه په سکوير راشي نو 1 by 4 بشي دا 4 چې د 2 سره ضرب وکړي نو دا به جوړ شي خو ډایرکټ کړه ایکویشن یاد کړه ډیره ښه وي دا شارټ کټ دی په 30 ډیګري د هایټ دا فارموله د 45 ډیګري د هایټ دا فارموله د په 60 باندې دا ایکویشن دی دا خو شارټ کټ ایکویشن دی خو ښه طریقه دا چې تاسو ډایرکټ یاد کړئ دا زموږ سره د ټایم اف لایټ ایکویشن دی دا زموږ سره د رینج ایکویشن دی دا زموږ سره د ټایم اف لایټ ایکویشن دی دا زموږ سره د هایټ ایکویشن دی اوس په دې ټولو کې ریلیشنز دي د دې ریلیشنز کو بیا زه په دې باندې پرابلمز کوم په دې ځای کې ما د ریلیشنز لیکلي relation between height and time of light the height of the time of light په منځ کې equation دی دا د time equation دی 2vi sin theta divided by g دا g ما دې خوا راوړو gt شو او دا 2 sin theta مې ډیویژن ته راوړل ما د initial velocity value راوېسته بیا ما د height equation ولیکم vi square sin square theta divided by 2 times g د initial velocity په ځای باندې دا value پټ کړئ initial velocity په دې څه value ده gt divided by 2 sin theta او چې په د باندې سکوير ده نو په د باندې هم سکوير واخلئ نو سکوير چې راشي نو g square t square او په 2 چې سکوير راشي جو 4 او په sin چې سکوير راشي جو sin square theta وشي اوس دا sin square theta کینسل شو د sin square theta سره g کینسل شو د یو g سره نو دلته کې یوازې g پاتې شو دلته پاتې شو t square او دلته راغی 8 دا زمونږ سره د height او د time of light په منځ کې یو ریلیشن دی که فرض کا تاسو یې further modify کوئ نو 8 time is equal to gt square 8 time h divided by g is equal to t square او یا 8h divided by g under root is equal to t نو داسې equation ته هم جوړېدای شي ښه relation between the range and height of projectile the height of the range په منځ کې relation دی جو اخو already تاسو وکړه دی زه په دې ځکه کوم چې already موږ وکړو چې r د 4 times height برابر دی او که فرض کړه تاسو کوي هم کنه نو دا به د سره راځي ښه په دې کې زه یو چینجز وکم دا معنی دی کړی ښه دې ته اوس وګورئ ښه ما د height equation ولیکو ما د range equation ولیکو د range equation کې د sin 2 theta په ځای ما دا values ولیکل نو دا د height equation دی او دا د range equation دی تاسو دې کار وکړئ range په height divide کړئ نو ما د range فارموله راوغسته او په height مې divide کړه دا چې کله بره راوخیږي دا به الټه شي ښه دې ته وګورئ 2g بره لاړ او vi sin square theta کته راغی په دې کې مونږه دا g چې کوم دی د g سره کینسل شو initial velocity سره کینسل شو یو sin theta د sin square theta سره کینسل شو زموږ سره r by h ته څه برابر شو ګوره یو دا 2 دی دا 2 by sin theta دی او دا cos theta برابر دی 2 د 2 سره ضرب وکړ 4 ته جوړ شو cos by sin راغی دې ته څه ویلی شي cotangent theta د tangent الټه دی ښه دا cotangent theta چې کوم دی دا 1 by tangent theta دی نو کته دې 45 ورکی ولی ته د میکسیمم رینج معلومه چې 4 times height نه سیوا نشي کېدل دنه به 1 راشي د 1 برابر دی نو دا زموږ سره د رینج او د height equation دی ښه it means that range can never exceed 4 times height اوس راشي پر رینج او پر ټایم اف لایټ کې equation دی سره ریلیشن دی نو ما د ټایم اف لایټ equation ولیکو ټیک شو
ما چې چل وکړو دا جی مې دې خوا راوړو چې جی ټي شو 2 راغی ډیویژن ته، نو 2 ډیویژن ته راغی دې خوا څه پاتې شو یوازې وی آی ساین تیټا. ما د وی آی ساین تیټا ویلیو راوسته. د پروجیکټایل د رینج فارموله دا ده وی آی سکویر ساین 2 تیټا ډیوایډ بای جی. ټیک شو. ما د ساین 2 تیټا په ځای باندې 2 ساین تیټا کاس تیټا ولیکو، دا ټریګنومټریک فارموله ده، ما اوس شاته ډیسکس کړه. اوس ګورئ په دې کې ښه، ما په دې کې د وی آی سکویر نه یو وی بهر ته ویست او یو وی دننه لاړ. ساین تیټا مې بهر ته ویست، 2 هم دننه راغی او کاس تیټا هم دننه راغی. دلته ما پاتې کو وی آی ساین تیټا. اوس د دې وی آی ساین تیټا په ځای باندې تاسو دا ویلیو پوټ کړئ. دا راغلی جی ټي ډیوایډډ بای 2 ویلیو رااله. جی د جی سره کینسل، 2 د 2 سره کینسل، د دې نه جوړ شو وی آی کاس تیټا انټو ټایم. ټیک شو. او وی آی کاس تیټا د وی آی ایکس برابرې. نو زمونږ سره د ټایم اف فلایټ او د رینج دا ایکویشن شو. دا موږ د سیم لیکلی شو په اسانه s is equal to vi t plus half at square ټوټل ویلیوز په ایکس کې واله. نو s چې ته په ایکس کې واله دې ته موږ رینج وایو. وی آی ایکس ته شو وی آی کاس تیټا ټي او پلس اکسلریشن خو د ایکس اکسس 0 دی، دا به 0 شي. نو r برابر شو د وی آی کاس تیټا انټو ټي. نو که دا ریلیشن لیکي او که دا ریلیشن لیکي دواړه یو دی ښه. انرژیز اف پروجیکټایل ته وګورئ. د پروجیکټایل انرژیز چې تاسو د پروجیکټایل کاینیټیک انرژي معلوموي، ګوره کاینیټیک انرژي موږ سره برابرې ده هاف ام وی آی سکویر. خو دا پروجیکټایل کې ویلاسټي همیشه ایکس ته ولې وای پکې کمیږي، ایکس کمپوننت کنسسټنټلی مطلب نه چینج کیږي. نو د دې مطابق به راشي هاف ام وی آی سکویر او کاس سکویر تیټا. دا د کاینیټیک انرژي فارموله ده، دا د پوتنشل انرژي فارموله ده، او ټوټل انرژي سره خو کاس او ساين نشته. ولې کته ټوټل انرژي معلومه نو هغه به تاسو لیکي کاینیټیک پلس پوتنشل. کاینیټیک څه ده هاف ام وی آی سکویر انټو کاس سکویر تیټا او پوتنشل ده هاف ام وی آی سکویر انټو ساين سکویر تیټا. تبته دا هاف ام وی سکویر کامن وسی دنه بس پاتې شي ساين سکویر تیټا پلس کاس سکویر تیټا هغه د 1 برابرې. نو دا براشي هاف ام وی سکویر. دا د ټوټل انرژي ایکویشن شو. اوس دا ایکویشن یاد وساتئ کله چې یو پروجیکټایل ته دې ځینه فایر کی نو دا خبره مو وکړه چې دا کله د ټاپ ته ورسېږي د وای کمپوننت 0 شي او بیا چې په کتر راځي نو په دې ځای د ویلاسټي وای کمپوننت دلته سیوا دلته کمیږي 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 او په دې ځای باندې 0 شي. نو د چې په دې ځای باندې کومه کاینیټیک انرژي نو په ټاپ باندې دا کم شي. څومره کمیږي دا د لپاره پته دا ایکویشن لګي د کاینیټیک انرژي. اوس ګوره په دې باندې څه کوېسچن شته. دا خبره ما دلته هم ډسکس کړې. Kinetic energy of the top is equal to kinetic energy initial into cos square theta. کته یو پروجیکټایل په 30 باندې فایر کو نو چې په سٹارټ کدی ولا فار ایگزامپل سٹارټ کې انیشل کاینیټیک انرژي ولا تاسو 400 ورکړو نو په ټاپ باندې ودا څه پاتې شي 300. انیشل ولا تاسو نو ورکړو 400 په ټاپ باندې 300 پاتې شي. کله په 45 فایر کو نو انیشل ولا تا 400 ورکړي په ټاپ باندې ودا 200 پاتې شي. او کله په 60 فایر کو نو انیشل ولا تا 400 ورکړي په ټاپ په دا 100 پاتې شي. لکه 1/4 دا شو 1/2 او دا شو 3/4. اوس ګوره دا خو ما شارټ کټ لیکلی دا به تاسو یاد کړئ چې په 30 دی فایر کو په ټاپ په کاینیټیک انرژي 3/4 اف دی انیشل پاتې شي. په 45 دی فایر کو په ټاپ په کاینیټیک انرژي 1/2 اف دی انیشل پاتې شي. په دې باندې دا کوېسچن دی ګورئ ښه. Calculate the angle of projection for which the kinetic energy at the summit is equal to 1/4 of kinetic energy at the point of projection. We calculate the angle زاویه معلوم کړئ چې په کومه باندې موږ د فایر کو او kinetic energy at the summit په دې ټاپ پوزیشن باندې په دې ځای باندې چې کومه kinetic energy دا پاتې شي 1/4 of the kinetic energy initial. kinetic energy at the top دا خبره خو مله په کوېسچن کې راکړې ده. ما هم دغه خبر راوغسته چې ماته کوېسچن کوي چې په ټاپ باندې به کاینیټیک انرژي د انیشل 1/4 پاتې شي. نو په ټاپ باندې فائنل ویلاسټي ده خو ایکس کمپوننت دی وای کمپوننت نشته ها. نو ما ولیکو هاف ام وی اف ایکس سکوير. ٹھیک شو.
دلته یې راغی 1/4 په خپل ځای انیشل سره هغه half mv I square انیشلی د انیشل ویلاسټي سره نه x ته او نه y ته ولې چې انیشلی پر د چې فایر کېدو په هغه ټایم یې کمپوننټ نه و خو چې فایر شو بیا یې کمپوننټ جوړ شو half m کینسل شو د half m سره دلته څه پاتې شو vf x square او دلته څه پاتې شو 1/4 vf I square اوس ګوره په through out the motion vfx او vix برابر وي ولې x کمپوننټ خو بدلیږي نه نو ما د vfx په ځای باندې ولیکو vix whole square او د vix په ځای مې ولیکو vi cos theta ټیک شو فائنل ویلاسټي ده ما initial velocity component ولې چې x component never changes x او final او initial برابر دي د په ځای مې vix ولیکو vi cos theta راغی سکویر چې پرې راغی په دې باندې راغی سکویر او په دې باندې سکویر initial سره کینسل شو نو cos square theta برابر شو د 1/4 په دوم انډر روټ والا په دوم انډر روټ والا دا دوه کینسل کړه cos theta is equal to 1/2 چې cos پسې راوړو چې cos inverse 1/2 او cos of 1/2 برابر دی د 60 ډیګري چې الټا دی کو نو cos inverse 1/2 دی شو 60 ډیګري ٹھیک شو زموږ سره دا کوېسچن دی ما په دې ځای کې بیا هم شارټ کټ ولیکو چې امپورټنت پوینټ دی دای فارمولا ده او که په 30 دی فایر کو نو په ټاپ په 3/4 ای که په 45 دی فایر کو په ټاپ 1/4 ای که په 60 دی فایر کو نو په ټاپ په 1/4 ٹھیک شو دا زموږ سره د پروجیکټایل ایکویشن دی اوس ګورئ په دې ځای کې دا کوېسچن بیا یو بل کوېسچن ریپیټ شوی سمپل کوېسچن 22 دی A projectile is launched at 45 degree په 45 یې لانچ کو the horizontal with the initial kinetic energy ولا E ورکړه assuming a resistance to be negligible projectile کې resistance همیشه negligible what is the kinetic energy of projectile when it reaches the highest position دا ته وایي چې په 45 degree projectile fire شو initial kinetic energy E ده په ټاپ په څومره نو که تاسو ته شارټ کټ یادي ما تاسو ته ویلي په 45 باندې kinetic energy at the top half پاتې شي نو ډایرکټ ورته ووایي half وای دا د انسر شو خو که ته یې سالو کې فارموله بیا دا ده kinetic energy په ټاپ ته څه برابر دی initial into cos square theta initial دی شو E او cos 45 د 1/2 برابر دی ټیک شو چې سکویر پې راشي نو انډر روټ به ختم شي او 1/2 means half نو دقه یې انسر شو ښه اوس راشي په پروجیکټایل کې زموږ سره سنور ریلیشن دی زه د انرژیز لراشم د انرژي کې منګه کوېسچن یې وکړې په پروجیکټایل په دې ایکویشن باندې اوس چې کله د پروجیکټایل ته پوتنشل انرژي معلومه نو چې کاینټیک سیوا کیږي نو پوتنشل به کمیږي نو کالتی کاس تیټا نو دلته به ساين تیټا نو پوتنشل انرژي at the summit is equal to kinetic energy initial into sin square theta ٹھیک شو دا ایکویشن دی زموږ سره دا اصلیت کې کاینټیک نه دا ټوټل انرژي ښه اوس که تاسو د ریشو بټوین کاینټیک انرژي ان پوتنشل نو پوتنشل به په کاینټیک ډیوایډ کوي بر د کاینټیک پوتنشل ایکویشن کې بر لاندې د کاینټیک half mv square sin square theta plus cos square theta د دې نه راغی ټینجنټ square theta نو په فرض کا تا ته وایي چې یو پروجیکټایل موږ فایر کو په 30 ډیګري باندې find the ratio of potential energy to the kinetic energy نو زه به ډایرکټ ولیکم چې ټینجنټ 30 whole square فرض کا دا غي نه راغی 1/2 هم چې دغه انسر دی پوتنشل 1 د جدا ډبل کله ما ته وی چې په 45 می پروجیکټایل فایر کو پوتنشل انرژي او د کاینټیک انرژي په منځ کې ریشو راو باسي زه به ډایرکټ کولیکم ټینجنټ 45 ډیګري هول سکوير عین 1 برابر دی مطلب دا شو چې پوتنشل او کاینټیک ریشو 1 شو مینز ونه سیم دی ها او کدی الټا واغستو کاینټیک بای پوتنشل جو دی الټا کا جو دینه براشي کوټنشل سکوير تیټا د مومنټم د پاره دا ایکویشن دی پروجیکټایل چې څومره په بره باندې زی د مومنټم او کاینټیک انرژي کمیږي ولې د ویلاسټي یو کمپوننت دی ځکه دا دوانه د کمیږي په دغه ځای باندې ٹھیک شو اوس په دې پروجیکټایل باندې څه کوېسچن دی دې کوېسچن ته وګورئ کوېسچن دی وی کاینټیک انرژي will be half of its maximum value وای کاینټیک انرژي به کله هاف کیږي نو ما خدا په شارټ کټ کې وم کو چې 45 ډیګري به او غزي په دې ځکه ولیکم فارموله مولیکل کاینټیک انرژي is equal to kinetic energy initial into cos square theta درته په کوېسچن کې وی چې د میکسیمم هاف بشي نو ما د انیشل هاف واغسته ولی انیشل kinetic energy maximum
دا دواړه مې کینسل کړي 1/2 is equal to cos square theta د دم انډر روټ والا او د دم انډر روټ والا ټیک شو سکویر انډر روټ کینسل شو to cos theta او 1/√2 چې cos راوړی چې 45 ډیګري دغه انسر دی ښه یو کوېسچن دی د potential energy will be half of its maximum value potential energy به د خپل maximum نیمه لکه راشي نو د دې لپاره دا equation دی potential energy initial into sin square theta potential energy به فائنل به څه وي د initial half په یا د maximum half په initially ده په ټاپ پوزیشن به زه واخلم دا kinetic total energy basically نو دا اصلیت کې هغه total energy ښه نو زه به دلته کې والم بلکې زه به دې کې لږ چینجز وکړم د کنفیوژن لرې کېدو لپاره چې دا خو potential energy ده دا به زه داسې ولیکم ګورئ ښه دا به زموږ سره شي total energy initial دا به راشي total energy initial دا potential energy ده نو دی وایي چې potential energy د total energy half ده نو هغه شی دی دا د سره کینسل کړئ دا راغی 1/2 د انډر روټ والی د انډر روټ والی نو د نه انډر روټ سکوير ختم شي او په د براشي انډر روټ چې ویلیو د سره راوړل دا به شي 45 ډیګري دې کوېسچن ته وګورئ A particle cover 500 meter distance when projected with the initial speed وی initial speed چې ول ورکړو د 50 میټر لار والا on the same surface it will cover the distance که په دغه surface زه بیا ولم when projected with double the initial speed of initial speed ولا double کما په initial velocity باندې 50 میټر لار والا اوس مول initial velocity double کنه څومره لار به وي نو دا د رینج equation دی خبره د رینج کې ځکه چې د دې سیزي بیا به د لګلري زی ما څه چلو کو صرف د initial velocity په ځای باندې ډبل ولګ ولې په کوېسچن کې دا ګیون دی چې سکوير پر هغه 4 ته جوړ شو دا ټوټل بیا د رینج برابر دی نو مطلب رینج به 4 ټایمز سیوا شي او رینج اوريجنل 50 چې به 4 کې ولا ضرب ورکړي 200 میټر دغه انسر دی ښا A bullet is fired from a cannon with the velocity of 500 meter per second if the angle of projection is 15 degree and g is equal to 10 meter per second square then the range is range by sumrai direct the range equation واخلئ initial velocity 500 square theta 30 ده د g په ځای مې 10 ولګو 500 square مې داسې کولاو ولیکو په دې نه به جوړ شي sin 60 sin 60 د 1/2 برابري دا یو 0 د یو 0 سره کینسل شو نه 50 جوړ شو دا چې د سره کینسل شي 25 به جوړ شي نو 500 ضرب 25 12500 دغه انسر دی ښا ما وختي دا کوېسچن کتو range will be half of the maximum value at an angle په 45 باندې رینج میکسیمم دی را موږ ته پته دی تاسو کوي په کوم ځای باندې به رینج کم شي د رینج بټوین د ریلیشن بټوین رینج ان میکسیمم رینج دا ریلیشن ما بالکل ور سٹارټ کیو نو دی راته وي په کم باندې به هاف شي نو ته ولیکه د میکسیمم هاف میکسیمم د میکسیمم سره کینسل شو دا راغی sin 2 theta sin دی خو راوړو جو sin inverse 1/2 sin inverse 1/2 د 30 ډیګري برابر دی او دلته دی راغی 2 theta دا 2 ډیویژن ته راوړوي دې نه راغی 15 ډیګري نو یاد وساتئ چې at angle 45 ډیګري به رینج صحیح میکسیمم او په angle 15 ډیګري به رینج صحیح دا به د میکسیمم هاف ٹھیک شو دا امپورټنت پوینټ دا یاد وساتئ ښه دې ذکر شوی کوېسچن دی وی height will be half of the maximum value height په half of maximum value په کم یو انګل باندې نو چې څنګه زمونږ سره د دې height د دې رینج د ایکویشن دی هم دغه زمونږ سره د height ایکویشن دی ٹھیک شو خو په هغه کې cos theta او په دې کې sin theta ده نو د height په ځای ما ولیکو د maximum half divide by 2 دا دوانه کینسل شو 2 پاتې شو د دوانو انډر روټ واخله sin theta برابر شو 1/√2 او چې ویلیوز یې پوټ کړل نو 45 راغی ٹھیک شو په 45 باندې زمونږ سره رینج چې کم دی هایټ زمونږ سره هاف دی دې ته وګورئ وړو دا یو کوېسچن دی شوټینګ ا منکی دا یو کس دی دې ځکه یو منکی دا د شوټ کول غواړي نو دا کوېسچن راځي وایي که دا منکی شوټ کول غواړي نو دی به دا شپېلۍ چې کوم دی ټوپک یا دا ایم چې کوم دی لیټر هایر وي ټو د ټارګټ وي که ا لیټل لوور وي ټیک شو نو که دی چې ته بالکل سټیټیک دی
یو داسې څیز دی مطلب زه یم چې نان لیوینګ تھنګ دی ټیک شو. نو بیا به داسې چل کې ا لیټل اباو دا ځای به ټارګټ کړي نو دا ګولۍ به پروجیکټایل پات اختیار کړي دنه به راشي. او کنه دا منکي دی نو دا منکي ځکه ویلو چې هغه ژوندی دی او ټوپونه ول ټیک شو. نو که فرض که منکي ده او ته دا شوټ کول غواړې فالینګ منکي یا کمینګ ډاون منکي نو ته به دې باندې ټارګټ ا لیټل لوور اخلي لکه دی ته اوس وګورئ ته به داسې دا خو خیر ډېر ښکته شوی دی خو فرض که ته دا واخلې که نه که ته دې منکي د سیده ټارګټ واخلې او ته فایر وکړې نو ستا ګولۍ به دلته ځي هغه به راټوپ کړي. که تا ته لیټل هایر واغستو پروجیکټایل پات خو که منکي راټوپ کوي نو ته به ا لیټل بیلو ټارګټ واخلې نو ستا بولټ په پروجیکټایل پات اختیار کړي او دا بوله راشي. نو زه بیا دا خبره ریپیټ کوم که دی سټیټیک وي نو ته به ا لیټل هایر ټارګټ اخلي ټیک شو ستا ټارګټ به هایر وي خو چې ته فایر کړې دا به پروجیکټایل پات اختیار کړي دنه به راشي. که دا چېرته مووینګ ډاون ټارګټ وي ټیک شو نو ته به بیا دی نه هیټ کې ته به د ده نه ا لیټل لوور هیټ کې چې لوور هیټ کې نو ستا باد په پروجیکټایل پات اختیار کې دنه به راشي ټیک شو. نو د منکي په کیس کې موږ ا لیټل لوور اخلو او که سټیټیک وي نو بیا ا لیټل هایر اخلو. ښه دا خبره یاد وساتئ. ښه اوس راشي په دې کې څه نور ایکویشنز دي. دې ایکویشن ته دې پرابلم ته وګورئ. پرابلم دی simple question 21 د زما په بوک کې an object is projected at 10 meter per second making an angle of 30 degree and if its height is to change 100 times یو object په 10 meter per second فایر کو په angle 30 باندې نو وای د یو height gain کو فرض کاږي ته موږ h1 وای نو وای که زه غواړم چې دا height دی h2 دی 100 times سیوا چې د h1 نه د ستانه تاسو کې چې لکه څومره سپیډ ولا سیوا کو دا کوېسچن د سره then the initial speed must be د لولنی هایټ لپاره ما h1 ولیکو د دویمي هایټ لپاره ما h2 ولیکو دواړه مې په یو بل ډیوایډ کړل sin square theta sin by g دا کینسل شو h1 by h2 is equal to v1 square by v2 square شو. اوس h1 چې هر څومره د h2 څخه د 100 times سیوا کول غواړي ټیک شو نو h1 د h1 سره کینسل ک 1 by 100 شو او کراس ملټیپلیکیشن وکړه نو v2 سکوير براشي د دې برابر د دوه انډر روټ واخله دا براشي v2 د 100 انډر روټ نه براشي 10 انیشل ویلاسټي و 10 اوس په څومره شي 100 د تا توی ک انیشل ویلاسټي 10 ده انګل 30 ده او هایټ راغی h1 نو زه وایم که د انیشل ویلاسټي 100 شو انګل خود د نه لري نو د هایټ h2 به 100 times h1 ښه دا زموږ سره انسر دی. دا کوېسچن خو ما سال کو دې کوېسچن ته وګورئ دا کوېسچن هم دا وړ اکثر تاسو کوي ته په یو بلډینګ باندې ولاړې هایټ یې څومره دی 490 meter a projectile is thrown horizontally from 490 meter high cliff with the velocity of 10 meter per second په دې یو کس ولاړ دی په 10 meter per second باندې گزاره کړه نو دا velocity horizontal دا initial velocity y component 0 دی ښه دې تاسو کوي ټایم ټیکن بای پروجیکټایل ټو ریچ د ګراوند څومره ټایم کې به د خطر راسي هایټ دا دی initial velocity x component initial velocity y component second equation of motion می پټ کو خبر د هایټ کېږي دا ټوټل به y component واخلي نو دا خو 0 دی ولی دا چې کوم initial velocity دا x ته دا y نه ده نو دا 0 شو د په 9.8 شو 2 دا کینسل شو 4.9 ته راغی 4.9 به دې خو راوړی چې 490 by 4.9 دوانه کینسل کا 100 ته راغی او چې ته انډر روټ واخلې نو 10 سیکنډ یې انسر دی دغه زموږ سره انسر شو. دا وړو زموږ سره پروجیکټایل ټاپیکو که څه پوینټس پکې زمانه یې شوي نو अब بیا وګورو فی الحال دغه